salamuna au shechari. Gualama se hot chocolate ya garam chocolate tariqata suta darushan. Da dera sana au po nareki de khala khususan sursi chocolatey chocolate khwari khoshishi au dere khuri. البته چاکلیت سما دلته ورته راخیستی دی چاکلیت تاسو خپله خوښه ما په دې ډول چاکلیت ورته اخیستی ده دلته تاسو وینئ چاکلیت مې راخیستی دی 115 ګرامه چې دا به میده کومه اول به زه دا چاکلیت میده کړم چاکلیت به داسې میده کوو دا کوم چاکلیټ ورته میده کړل یو قاشق د ډوډۍ خوړلو کانفلور دی سیدا هم نیم ګیلاس شیدې یو سلو شل ګرامه شیدو کې به دا حل کومه کوټه پکې پاتې نسی دا مې هم حل کړل دا به هم دلته کېږدم تقریبا 240 ګرامه شیدې مې راواخیستې دي او دیتا بسیده دا هم دی کاکاو پودر دی دی کاکاو پودر آنو پا دا رقم دا هم سیده پا چرخورلو قاشق بانده دو قاشق داورا چون او دین علاوه سیده دو قاشق هم بوره دی قاشق البته دیر کچنه ایده او ډیره کمه د څنګه وای یو چونډۍ به ووایم داسې یوه چونډۍ هم مالګه ډیره کمه ګورئ دومره هم مالګه دا به سره مکس کړم او په اور به کېږدم اور مې تر لاندې بل کړ او دا به داسې مسلسل په دې شکل سره وهم دی دا شیدې ښه فریز ولې وسپانو اور میټیټ دا ډیر چګ نه دل وتا اوس په دا کانفرول او شیدې کې ورواچوم تر هغه شوروو ما چې یو څه د سفتیام ته ورسیږي کریم فلوتا دا یو رقم کریم دار شیدې دي دا مرخصې دی باندې د دې نه ورته په سر باندې کریم جوړوم کریم جوړول تاسو کولای شئ په دا رقم یو دا شړمبې او دا شانس په جوړی دا رقم په دې باندې لا جوړ کړئ او لا په برقي ماشین کې مکسچر لري په هغه باندې جوړ کړئ یو څوم کوم فکرې ته ده په ټینګې دام راغی او په ایشې دام اوس په دا چاکلیټ څه ور اچوم او وورې هم ورته ټیټوم وور مې بیخي ګل کړو البته ټیټم نه ګل او اوس په مسلسل شوروم وورې حتما ګل کړئ ترڅو دې دا داسې په دې مړه اور باندې شي زه به کریم جوړوم دا هم دا فلوتا دا کریم دار شیدې او چاکلیټ او بوره نه ور اچوم خپل هغه چاکلیټ هم خوږوالی لري صرف دا به دې نه کریم جوړ کړم کریم
هم گرم چاکلیت لا هارد چاکلیت در بلی ویدیو مو پا خدای سپارم هاو که غواره کپچینو طریقه او لاته کپا او تو یخه کپا ایس کپا دا کولا پا نتکی او پخلنزی کسته تاسی ویدیوگانی تقیبوی او سبسکرایبی که لایک که تر بیا خدای پا آمان.